مالک کتن کو زیم ریاض خان تاسو غوري امید نیوز قدر مند کتن کو پدې محل او په تلای کې موجود جو جنم سره پرمان الله یوسف زه او چې د ادب سره تعلق ساتي دغه سره موجود یو پرمان صاحب او د ادب سره تعلق ساتي زمونږ ټول نړۍ کې تاسو خلک ګوري مینوال ګوري کتن کې ګوري او موږ یاد کړ پکې مسافر هم دي او داسې یو سو شیرونه او تر ډلې کا چې پروګرام نور هم رنگین شي پندور شي صحیح ده چې ډېر مننه څومره مسافر چې دی هغه منګاوري نو زه د ټول نمخ کې هغه ته سلامونه ستاسو په وساتت سره او یقینا دا زموږ زړه आवाज دی چې زه د مسافر سره ډېر زیاته مینه لرم زمونږ د وطن چې څومره خاط دی او آباد دی او دلته کې څومره ترقی ده هغه په تعلیم کې ده او په هر شوبه کې ده نو د دغه مسافرو په کې لاس دی چې دی دغه ګټه وټه کوي مزدوري کوي ځان کړی او هغه خپل بچو له تعلیم ورکوي ځکه زمونږ خطه زمونږ علاقه چې دغه تعلیم یافته جوړه شوې ده نو د مسافرو سره زما ډېر زیاته دلی محبت دی او په هرې جمعې په خطبه کې زه مسافر داسې جمعه به نه راغلی داسې ختم به نه راغلی چې ما یو ځای کې دعا غوښتلې ما پکې مسافر نه یاد کړي نو خامخا به انشاءالله هغوی ته زه خپل کلام دغه کمه ډالۍ کمه دا یو کلام تاسو رالی یو ما سره خو داسې تیار سه دغه نه خدای مې په دې جیب کې پروت و ما زه ریاض خان دلی ته او دغه ټولو ملګرو ته به انشاءالله ډالۍ کمه زه پتا شیدا پتا قربان یم ملګریا ز پتا شیدا پتا قربان یم ملګریا ز د مینې ډک یم جانان یم ملګریا او ز سره روبوت نه يم چې आवाज بجوندون کوم ز سره روبوت نه يم چې आवाज بجوندون کوم ز تا ته ضرورت لرم انسان یم ملګریا او تقاضا د انسانیت ته چې د یو بل په کار راشو تقاضا د انسانیت ته چې د یو بل په کار راشو دا نه چې ته د ځان او ز د ځان یم ملګریا او د جبر نه باغی یم د ظلم نه خلاف یم ریاض خان د جبر نه باغی یم د ظلم نه خلاف یم پترت می د پختون دی ز افغان یم ملګریا او ز د مینې وګی یم ز د امن تګی یم ز د مینې وګی یم ز د امن تګی یم ز په فلسفا د باچا خان یم ملګریا او تم رسته د سامراج کوي غر کو تبا ګرځي ز د غریب مل یم کامران یم ملګریا او ته فکر گلخانه لری جوګر ز غلامی کوا ته فکر گلخانه لری جوګر ز غلامی کوا او زه خود پختون فکر پاسبان یم ملګریا او داستانه چې هر شوه دی اخیره مقتدا داستانه چې هر شوه دی او یاد دی چرته نک زستا هغه ملګری یم پرمان یم ملګریا پرمان سے وہ جی ادب سر تعلق سات و یوسف شیر نے دست ڈالے ہم کو ماں ریاض خان دبل پروگرام دپارا اجازت رکھے ریاض خان امید نیوز دہلی اس بات دبل پروگرام دپارا اللہ فامان